ته ویم ترشه چې زیاته حسی بی ځای په خپل نفس کوم لالیا زیاته حسی بی ځای په خپل نفس کوم لالیا نمونس کوم او نه چرتا او دس کوم لالیا او مننه اوس وکړه په ما وکړه چې د سپزړه جوړیږي اوس وکړه په ما وکړه چې د سپزړه جوړیږي حساب به یو ورځ د خس خس کوم لالیا ته مخ په مخ راشه د خبرو سره جوړیږي ته مخ په مخ راشه له خبرو سره جوړیږي ته یو کوو زدر په لس کوم لالیا مننه او قربان ډیر مبارک شه زړه دې صبر شو زمانہ قربان ډیر مبارک شه زړه دې صبر شو زمانہ دعا کوونو زه په هم خپل وس کوم لالیا مننه او بدل به ضرور اخلم کستا غوند میار کو بدل به ضرور اخلم کستا غوند میار کو کاتب درته د قشن پترس کوم لالیا مننه او راغله يم قسمت لکه سخه فیصله راکړي راغله يم قسمت لکه سخه فیصله راکړي داوه د تار تار مینی په یو کس کوم لالیا او پاسېګه مسملېګه مو درېګه مو کېنما پاسېګه مسملېګه مو درېګه مو کېنما خوبونه د حسن په جرس کوم لالیا او خیر شیر د جتوای او د کېګه تاج ته به زیاتېږي توای او د کېګه تاج ته به زیاتېږي د شپې دا شوګری خوستا په ټس کوم لالیا خو شو دې خوښه کما سپاره کې وای یخ واشه او دی واشه کما عقیده کې وای یخ واشه او دی واشه ما ورنه د غرګټي په دی ولو راوړی دي ما ورنه د غرګټي په دی ولو راوړی دي نن په مې کده کې وای یخ واشه او دی واشه دا سړې لګو مخته بلنه چا ور کړی دا دا سړې لګو مخته بلنه چا ور کړی دا دا چې په واده کې وای یخ واشه او دی واشه دا جنې لګو مخته بلنه چا ور کړی دا دا جنې لګو مخته بلنه چا ور کړی دا دا په پرده کې وای یخ واشه او دی واشه ما که جوړوینو د شاعر د بیاری ژوندون ما که جوړوینو د شاعر د بیاری ژوندون هسې په ټپ کې وای یخ واشه او دی واشه چې چوس داس شیطان یې مشیر لیکم زول پستایم چوس داس شیطان یې مشیر لیکم زول پستایم چې لوی شم خدای خبر څه شی وانه خېږي چوس داس شیطان یې مشیر لیکم زول پستایم چې لوی شم خدای خبر څه شی وانه وزي او جنې دا جری پوي کاسې نه سبا خپي جنې دا جری پوي کاسې نه سبا خپي یو وخت به داس راشي چې سړی وانه وزي وطن زمون وطن دی خدایو خوبی پکې دا پختون پکې بے مور او بے پلار پاتې دی وطن زمون وطن دی خدایو خوبی پکې دا پختون پکې بے مور او بے پلار پاتې کیږي او چې وخت نه يم دا خلکو ته موایا پخې قسم دی کو څوک هم بے دیار پاتې دی چې وخت نه يم دا خلکو ته موایا پخې قسم دی کو څوک هم بے دیار پاتې کیږي او واخله زه در واخله ته یې وخوره ته پرې مړ شه عثمانه او واخله زه در واخله ته یې وخوره ته پرې مړ شه دا غوښې مې چینجو ته انتظار پاتې کیږي ریباره چې زه مخکې جم جو ته وروسته راځه او دا زړه رانه اکثر ګورئ په لاره پاتې کیږي غزل درته وایمه چې زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه وي زما زړګې او زما ځان د خدای په ټپو کې نه چې پوره کیږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه دا بعضې انسانان د ټول عمر ژوندې وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه دا بعضې انسانان د ټول عمر ژوندې وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمرې لاړ شي او صرف تصویران وباسي یاره جی دغسې حجیان د خدای په ټپو کې نه چه حج عمره لالاړ شي صرف تصویران وباسي یاره جی دغه سیاجیان د خدای په ټپو کې نه ما ته ویل تاله در کوم اوسې بل ورکړې بیننګ استاد بابا جان د خدای په ټپو کدا رقیب پلو کې روغ وي او ما هسې غولۍ رقیب دي کې نه نو جانان د خدای په ټپو کې نه کدا رقیب پلو کې روغ وي او ما هسې غولۍ رقیب دي کې نه نو جانان د خدای په ټپو کې نه یو پردو تور سره لې هسې زندگی غر ککړه ټول خپل نه یادوم کا پردو تور سره لې هسې زندگی غر ککړه دا باز خپل الکان د خدای په ټپو کې نه او اخیری شعر دی پکې چې کای پزړه کې چرته بل سوک ویو بل سوک یادای خدای خودی ړون کې زمیر خان د خدای په ټپو کې نه